زما خواجه بابا ای بی بها بابا زما خواجه بابا ای بی بها بابا دل دی آباد بستا رنگین چشتی چمن زما خواجه بابا ای بی بها بابا زما خواجه بابا چه جهان با پیروخان و با چاجان و چه مسکه با پی وجدان و با چاجان و ده حمزه ده گڑ وڑ وی ناگان و ده حمزه ده گڑ وڑ وی ناگان و پا رختیا چه قدردان و با چاجان و سلامونا او احترامات می اومن ای ده بیٹک ٹی ویڈیو رو قدرمند و لیدون کو خوگو و ریدون کو ستاسو ملگره حمزوی و سبزه اما تاسو مو راوستی ای پا پی خور که پا ڈبگره که ده لوی با عمل سوپی او کامل ولی سید عبدالستار شاہ باچا جان سے مزار تا مراوستی ای پا دغا مزار که تاسو کتے شئی چی دا ملک دا بیلابیلو سمونا دلتا که اکیدت مند او دا باچا جان سے سرامین لرون کی خلق را غلی دی دلتا که هر کال دا جون پا پینزل سم نیٹا بانده دلتا که دا باچا جان سے عرس ابتتا کی گی دغا پرانیستا دا نشان پاک ورطا ویلشی او دغا نشان پاک پا حوالا سرا پا دلتا که زائگئی مشاران سرا خبری اتری کو پا دے مزار که سمر خلق دا ملک دا بیلابیلو سمون رازی او دا حقای دا پارا سے انتظامات دلتا کی شوی وی دغا انتظامارو تا سرکاری سرپرستی حاصل وی کنا پا خپل اپنی مدد آپ پا تحت ماند دلتا کی دا خلق کی دغا طول خبری اتری تا سر شریکو او پا دے مزار که راغلی دا دے مزار ملنگان پا کیران او دا دلتا که مین لرون کی دا باچا جان سے مریدان تاسو تخایو دا دے مزار که هر طرف تک تاسو گو رئی پوشالی وی دا ملک دا بیلابیل اسی من دلتا که بلا زوانان مشاران ماشومان دا هر عمر خلق راغلی وی دلتا که یو خکول دا سکون ماحول وی دا غلط تاسو تاوم خایو منگ سراو سی راخ کارا کا بشر یبا عطا بابا یبا وفا بابا یبا عطا بابا یبا حمزوی صاحب دا نشان تاریخ ډیر زوړ دی د اسلام نه مخکې هم په عربو کې دا د سرو چې هغوی به کله خپلو کې څه مقابله وه یا به جنګ و نو دواړو فریقینو به خپل نشان روچت کړی و خپله خپله جانډه او که تاسو ته یاد شي نو د خیبر جانډه چې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلي وو چې سبا له به دا زه هغه چا له ورکوم چې الله تعالی هم دا د الله تعالی باندې هم ګران دی الله تعالی هم پرې ګران دی او دا به هغه صاحب له ورکوم چه داغه پلاس بدا خیبر فتگی گی نو مولا پا داغه تیم کستر کی خوگی دی چرتا وو سهاری دا پوزو کو چه مولا حضرت علی چرتا دی بل داغه ستر کی خوگی آیا والا راوستو لاد مبارکی ورد پستر گولا گولی او نشانی والا ورکو آگه بیا خیبر فتگو دا خیبر پا کلا بانده نشانو لگولو نو دا دا عربو نو دا کلچر را روان بیا چونکه پا جا غریب نواز و دا نور اولیا چیزا دا عربو نو دا کری نو دا کلچر ورد تر هندوستان تام راو دلتا بیا حضرت قطب الدین بختیار کا کی رحمت اللہ علیہ با پخواجہ غریب نواز میں نشان لگو لو بیا اگر نشان بن شو پیز اشپک سوا کالا اگر نشان چانے لگو لو بیا اشپک سوا کالا پس حضور با چاچان سے حکم شو نو دیبا پہ ہندوستان کے پخواجہ غریب نواز باندی پر یہ نن روز باندی تو نشان لگو لو اور دیتا با سرکاری چوٹی بوا پاگا ورد اور دو تو پہ سلامی بورتا کہتا اسم آج دا دا باچا جان سے موریدان آگا جانڈا لگئی خواجہ غریب نواز کے دا جانڈا ننم دا باچا جان سے موریدانو لگو لی دا آگا دا الماما دا غوری غوریان آگا داگی فیمی لی دا بیا باچا جان سے تا حکم شو آلتا بے لگولا بیا چی باچا جان سے ترکمہ جواندے والتا لگولا چی پاکستان جوک شو بے دلتا لگولا اور بیا چی پردو کا اس پہ باندے مونگا دا باچا جان سے موریدان پہ باندے نشان لگو اور حمزہ بابا پہ دا گھڑی خیستان ازم دیکھ لے دے دا سایا دا کبریا حقا علم دا دے خیلوی دا بینوا حقا علم دا دے چی با پلاس کی دا علیوی دا معاشر پا میدان چی شاہ ستار تا شوہ تا حقا علم دا دے چی بادشان دیوی چی بادشانو تے سور توبی خری دا دے توبا آجنت کی ونا چی دا چی بادشانو تے سور توبا خری چی دا لہوتی میں و رانا حقا علم دا دے او چی دا پختون افق بطل بھی پری مسکے حمزہ چی شاہ ستار تا شوہ تا حقا علم دا دے
حمزوی صاحب دا ډیر دوچا تھا نه فیصله کی ګډیر بره نه کی بچا جان صاحب ته چکل د نشانو کوم شو د هندستان ال تفکیران وړل ویل وی هغه ډیر مخالفو تاسو په تذکرې ستاري کې د کیسو غوري یو ځلې دا باڼه سیده دي دا دوه ټوکړي کو په خپل روحاني طاقت باندې حضور بچا جان صاحب چې په پلس منټه کې دا جانډا چا بیا اونې لګولا تر قیامت به منو څوک نه لګي نو هغه بیا ما مریدان را جمع شو زر درې بیا وتړلو بیا لګولو دا حکم چې چاته شي هغه باندې نشان لګي دا هغه نشان نه دی دا هغه نشان دی څنګه چې حمزه بابا ویلي چې پښتون فک بتل وی پر مسکه حمزه دا سې نشان پښتونخوا ته بل چانه دی ورو دل ضرورا د پاکستان خود هر ګټنا او خاص کر کې د پښتونخوا د دیر د چار صدی د مردان او د افغانستان خلک د افغانستان کسان چې هغه مونږ سره نشانه مو چتی سپیشل دا هغه خلک چې کوم د بچا جان سي په وخت کې او دا نور چې کوم راځي دا د هغه اولاد دي ډیر متقیدین دي خصوص په کې نوسی کړ وسی لکه اول زه دا ډاکټر صاحب دغه د مونږ ټول زمونږ پلاران دل تراغلی وس دا ټول د نیکول ناراضي او دلته کې تنظیم دا ټول هریو دا نه بس چې چا پکې سو خوخی او دا حضور دا کرامات دي چې څنګه دا اورس आवाज وشي نو دا ټول شکان پتنګان راشي او ټول دا درې سالو اورس درې ورځې وي دا اکثر شپږ پک ورځې بچي چې اسو نو غت کو هر سړی روخانه روخانه ټول مونږ دغه ویو چې بیا هر کال مونږ دا کسان بیا خپل کې مرګری ورو ورو زیاتی کی او دا پغه اچالات خراب په دغه وخت کې دلته کې اورس ته نه ولاړو خو خسته شوی دی اس قسمه سرکار یا دغه غي وسل اس قسمه امداد نشتا نه صدا او کاف د طرفه نه سرکار د طرفه دلته کې دا ټول د خپل مرګری هم دلته اول خدا بچیان په خپل کې يرسه اوس په خپل کې حکم چې عقیدت مند یې په کې منختی کړی دغه کړی نو ځکه چې بچا جان صاحب دره خو تشه جولې نه دي چې کوم کار لار شي هغه درخواست وکي دې زنه مونږ ټول د تمام تجربه ده هر څړی دا مو ایمان دي مونږ دې ځان ټکه جولې دې بیا خامخا بنختو کو تر دې پوري چې جرمني کې زمارونه دي د نورو خلکو دوبه کې عربو کې هغه یلته نه درخواست وکي او درخواست دلته بیا غي په ځر منختو کله لکه اوس وختي ماته یو کس ویل چې یار د ما طرفه باقي دیګاله شپک سره الوا په خه کې نو ما هغه بیر بچا ما زوینه مچا غلا وی هم چې بیګاله خلکو له په خه کې دا د شانتي سیستم روان دي دلته جی چې د کراچۍ نه زموږ مرګري راغلي دي دا بیر بچا د کراچۍ نه راغلي دي ادمه په خیال نه درې مورز بوي او دی به بیا د اورس نه رستو بیا زی هغه داس دا دومره ضروري لکه چې یو سړی د زوی یا دروازه واده وي او د دغه نه وته راځي کراچۍ نه وته راځي هغه کې خلا بیا هم غیر حاضر کې دلته کې ما شومان هم غیر حاضر نه کوي ما بوزي دا زدل ته بخپل هم زما زوی دلته کې دي د اټلی او د جرمني نه زما رونو ما ته سوال جواب کړي دي چې به موږ له پکې دا واګانیو کا زما خور د امریکای نه سوال جواب کړي دي داسې ډاکټر صاحب د ډاکټر صاحب بچی ټول چې لري زمونږه کم دغه دي بچا جان صاحب نو بس پرشتیا چې بچا جان دی هغه دا دی تا چې تشلاس کور تر خط کې حمزه دا بینوا داسې سرکار نه دی خود شوی تین ڈوڈا گیا ماں اور کراچی کی باتیں کی گو تو انیس سو پچہتر میں کراچی تتلی والا باتیں کی گو اور کل جی کراچی تتلوں گا نو زموں گا خلق ندی دے مریدان او هغه سره زورا غلو مزه چې د 1976 نظر اعظم 76 نا وازر اعظم سه بم غو هډر کسان زو په خپل وازر اعظم او کله ګڼ نا شو ګل لګرا شو د په نمبر موږ چل ډیر کسان کرا کراچی نه د سلوی 500 پور راځو ها ان پکې ملګری شته او بای ادا د سلوی کسان موږ داسې ګروپ راځو نو سه بدل دے شمروز نو میں ملنگو دے بچاجان سے موری دو اب کراچی تت لو رات دو اگر ما خدمت میں مت بال دبرا گئے مال دتا اللہ کا والا دازو دل تے کراچی کل دچرا لما نو بیا گا ما تے جو بتا باجی سے ترا سر واقف شاہ بچا سرا میلا کا ٹائم کیا گا گدائی بانے وہ نو زو بیا دل تے چرا لما نو بیا لگا سر زو بیا گا میلا او گلما چیا 76 یا 77 بجے کی ما وسلے نہ خدا کہ لگے نہ بعد بیا جو سے دے سانا کی جمع دغر ٹھولو سر ابیا محمد حکم شاہ بچا رہا ہے بس سمت بچا سے سمت شاہ بچا دے اور دم گئے وہ سب پورے دو سردار آدھی سے تھا اور زور آزور بابا زما فاجا